هيكمتني وأرجوكي تبقى داعي. سره بریگیډیر فلک بنگش صاحب دی او دا د زمونږ د ریډیو پاکستان اسلام آباد کې د نیوز مشر بشیر بنگش صاحب. جی فلک بنگش صاحب ته لک په یارانو کې جرأت پکار دی، لک په یارانو کې جرأت پکار دی، د حق خبرې حمایت پکار دی. ډیر ښه. د چا ظالم مخ کې نه ټیټو، د چا ظالم مخ کې نه ټیټو، سر کا پدار وي خو اوچت پکار. ډیر ښه. ډیر یو مسلمان بل مسلمان ذبح کړو، یو مسلمان بل مسلمان بل مسلمان ذبح کړو، خدایا بس اوس خو قیامت پکار. واہ ډیر ډیر. خدایا بس اوس خو قیامت پکار. او مولا زه هیڅ نه نفرت نه کوم، دې کار ته ستا ولې فطرت پکار. ډیر ښه. دې کار ته ستا ولې فطرت پکار. لاس ته ظالم کني وې نشي فلک، خدا هر ظلم مزاحمت پکار. واہ ډیر ډیر ډیر. په بارودو کې مې ماسي زالیما، په بارودو کې مې ماسي زالیما، په بارودو کې مې ماسي زالیما، اخر زه هم یو انسان یم قیمتي یم. واه واه. اخر زه هم یو انسان یم قیمتي یم، او بے جذباتو محبت منافقت وی. واه. بے جذباتو محبت منافقت وی، زه فلک په محبت کې جذباتي یم. ډېر ښه. ډېر ښه. بنگش صاحب څه وایې شعرونو خوند وکړه که نه؟ ډېر زبردست، ډېر زموږ زړه یې خوشحال کړو. مننه فلک بنگش صاحب چې تاسو ته ډېر خواږه شعرونه واورېدل.